ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب أو نشهد بشان داغ كسانو چه ورکڑا شئ ورت كتاب من قبل مخكي يعني مؤمنان دي دا أهل كتاب بشان نشي ولي أقول سجل شئ فطال عليهم الأمد نوقدش وبعبوي بعد دي مدى الله أقول كتاب دير مخكي ورکڑاو دبل كتاب پوري بعبوي بعد دي مدى سشوا وبدشوا فقست قلوبهم نسخ شجرون داغوي وكثير منهم فاسقون او دير داغوي لنا فرمانتي دلت يا خبر يا دكي يقول ها چي مودة دا كتابونو بمنسك رالا ودا انبياءو بمنسك دا غوي زرون سخ شو دلت دي خبري تي اشارة دا ودا فايدة بك برتا دا دي نا او ريدو سر زرون سخ تيجي نو كچر تا اللہ دا باني رحم کري كنا او خواكي دي جوماتي او باقي درسوني او بيانوني او وعزون او نسيتوني او زرازي دا اللہ پتا مهلو رحم کري دي يا اوري په نیټ باندې وخت په وخت درسونه بیانونه اگر که رسېدی ورته نشي د الله په تا به لوی رحم کړی ځکه چې څو پورې وعظ او نصیحت او دین بیانیږي ستا زړه به ورسره نرموي او دا خو واضح خبره دا چې تاسو ټولو به محسوسې کړي ما محسوسې کړي ما چې کله زه دسې ډېرې ورځې د دین د بیانولو نه چوټي وکړم څه مصروفیاتو د لاسه درسونو نه نو زه فرق محسوسوم نو اورېدونکی خو لازم فرق محسوسوي که نه څه فرق پکې نه راځي ښه اوس سوال دا زړه ته راغی چې الله وایي زړونه نرم ساتئ چې دا سخ نه شي نو دلته سوال دا راغی چې د دې زړونو دا نرمېده څنګه کېږي اخو ځیغه شو الله په ذکر سره په قرآن سره خو لکه زړه چې سخ شي نرمېږي الله وایي او کېږي نه ته خو دا وایې چې زړه سخ شي څنګه نرمېږي دغه رب چې دی مړه ځمکه بیا راژوندی کوي تو سره رابطه مضبوطه که هغه ته زړه نرمول سه ګران کار نه دی اعلموا ان الله یحیی الارض بعد موتها پوه شئ چې یقینا الله راژوندی کوي ځمکه وروستو د وچوالي د هغې نه چې ځمکه راژوندی کولی شي زموږ ستا د زړه نشي راژوندی کولی د حدیثونو کې هم تشبیه راغلی د زړه او د ځمکې او ګوره څنګه چې ځمکې له اوبه ورکې ژوندی یي نو چې زړه ته دین پیلېږي که نه او دین ورته ورکوځې نو دا زړه به دې ژوندی یي او مخکې الله وایي که نه زړونه ژوندي کوي یا نرمې کوي په دین سره په ذکر سره ذکر دین دی قرآن دین دی قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون یقینا بیانو موږ تاسو ته آیتونه د دې دپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ ان المصدقين والمصدقات يقينا صدقه ورکون کی سړی او صدقه کون کی زنانا ګوره په صدقو شرم جوړونه نرمیږي ګوره ها ذکر صدقې ذکر کوي لگا خیر دے دا لړم بل لري نه کوي ها او دې ورزی دي ورب الكعبه دې ورزی او شپې دي دا د خرچو ورزی او شپې دي او بل دا چې الله دې ته نه ګوري چې د لاک ورکړي او د دوه لاکه ورکړي روپۍ کله د انسان هغه ډېره قیمتي شي یو روپۍ نو پته نیشي چې د بعضو خو ځان له ښه وزر کتلی دی چې یعنې مال لګول څه مطلب دی خفه کروړه وي که وي اوس نه لگ اللہ مال لگی کہنے چی دیسی دا علاقہ سڑے وی راو نیسی پا دی جمعات جون کی دیسی دیسی دار دا پروجیکٹ تے او پا تیری سی چی الہ یومی وبعثون پوری بوشی ہو کرا او ایچی دا طرف او سردہ سی انوشتی شی پورا دلتا دی اعتیمانانو دا کہ سڑے جون کی سسٹم
وروره کې سره ورسته ګورو د ژوند روان دی د زړه د درزا کمیږي څه کول غواړي د الله دپاره یونیورسټۍ سره او جومات سره او جامعې سره او یتیمانانو د زی سره به وروسته بیا ګورو اوس ته څه کولی شي اوس خو زه لږ څه ورکولی شم الله ډېر او لږ ته نه ګوري رب العالمین ستا اخلاص ته ګوري ستا د دین سره د مینې ته ګوري ان المصدقین والمصدقات یقینا صدقه ورکونکي سړی او صدقه کوونکي زنانه واقرضوا الله قرضا حسنا او چې قرض ورکوي الله ته قرض ښایسته یضاعف لهم دو چنده به کړی شي هغوی لره دا قرض ولهم اجر کریم او هغوی لره اجر عزتمن دی والذین آمنوا بالله ورسله او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی په الله او په رسولانو دغه اولئك هم الصديقون دغه کسان هم دوی رشتینی دي و شهدا او گواهان دي عند ربهم فنزد رب دوی لهم اجرهم و نورهم دوی لر اجر د دوی دي او رنا د دوی ده بعض علماء وهي ويقول الله والذين آمنوا بالله ورسوله چاچی ایمان رو پا الله و پا رسولانو دا اولئیک هم الصدیقون دا کسان پوره رشتینی دی و دیزی خبر ختم شوا دا دیزی نوی شورو شوا و الشهداء عند ربهم لهم اجرهم و نورهم او هرچی شهیدان دی نو دا اللہ پا دربار که دا گوی دا پار دیر اجر و رنا دا خواه نوروی چی نا خبر ایو دا طوله نو بیا دې ترجمه شوه چې کوم کسانو چې ایمان راوړی په الله او په رسولانو دغه دا خلک الصدیقون پوره رښتینی دي و شهدا او هم دا خلک گواهان دي نیکان دي کنه نیکان خلک هم گواهان دي عند ربهم په دربار د رب د دوی کې او چا دا ویلي دي و شهدا نه مراد شهیدان دي نو بیا به څنګه ترجمه کې او څنګه وضاحت کې نو بیا دي سي چا چې په الله ایمان راوړی دی او په رسولانو دغه هم دا خلک رښتینی دي کامل او هم دا خلک شهیدان دي ځکه چې شهید کیږي د الله په لار کې کنه نو دغه په الله باندې مضبوط ایمانی او دغه په رسولانو باندې کدي سي نه ده کدو کرېل سړی هغه ته الله دا مرتبه نصیب کوي نه نصیب کوي والذين كفروا وكذبوا بآياتنا او كسان چې کفر کړی دی او دروغجنی ګڼلې دي آیتونه زمون اولئك اصحاب الجحيم دغه کسان جهنم والدي وصلى رب العزت د دنیا سپکاوی بیانې مخکې وی کنه چې مال ولګوي خرچو کوي او زړونه نرم کوي په قران سره او په ذکر سره د انسان نه دا اعمال اله پاتې کیږي چې کله دنیا له توجه ډېره ورکي خصوصا کوم عمل خرچه کول د الله په لار کې دا د سړي نه د دې د پاتې کېدو او د نه کولو خرچې نه کولو ګټه وه د دنیا سره محبت ډېر نو دا واوره دنیا حقیقت اعلموا بو شيء انما الحياه الدنيا لعب يقينا جون دنيوي لوبي دي ولهو او تماشدا وزينه او دول دي وتفاخر بينكم او فخر كول دي بمن استاسوكي بس ده قيوب البني فخر دي ما سر ديره ده بلو ما سر ديره وتكاثر في الاموال والاولاد او سياليك ولدي ومالونه وببچوكي بس سیالی د ډیروالی هیرس زما بچی دی ډیر وی هغه زما دی ډیر زما مال ډیر وی زما ډیر او به د پښتنو د سیالی نه الله وسات نظری نظر په کلی علاقې کې خپلانی کور جوړ کو ها شروع کو او به دیم جوړی بیا به بالکل حق کشان د سړي چې کمزوري تیرا شوی او مشران باز الله دې ته هدایت کی او ویم کشران ته ترغیب همیشه د سیالی ور کوي زماله بیا غیرت هغه دوه چته جوړ کو
کن و ویدیسی او رو کن آغاز زدانیم مشر بلازیم ده کشر نمطالبه کهی ده مزدوره و ده جون ده اسبابو خود ته دل ده سیاله ترغیب و دینداره ای که ورکا او دی سو توه بچیا خپل محنت مزدوری کوا دنیا گو ریاغ با منگ تا ملاویگی چه کم از منگ پا نصیب دو چی دوم را ملاوشی چه گزاره پی روانی و نور زیوه گو را پا دین که شاعت نشی ده طریقه ده ده دیندار مشر و ده خیار مشر و چه مشر راو لگی خپل بچه تبا کی وز گو را مثالی ده تبایانی کمثل غیث ده دی مثال پشان ده باران ده اعجب الكفار نباته چی تعجب کیا چی زمدارو لرا گیا دا غی گیا دا دیزمکی کافر زمدار تم کافر وی ولی زکا چی اگر دانی پا زمکا کی پتھائی دانی پا زمکا کی پتھائی او اگر کافر حقیقت پت کرده ری ایمانی نی رو زکا تا کافر وی لکی نو پا لغت عربی کی کافر سوکتے پتھاؤن کے نو پا دی ایمانی سر زمدار سدے کافر دی ثم یهیج بیا وچی دا فصل در دنیا مثال دیکھا فتراہو مصفر نو این بتاگ زیر ثم یکون حطام بیا شی زر زر لارا قیسہ ختم شو در دنیا واقع چی منتی غور شی جور کرے باران فصل خلقو خوشحالی او بیا سیلی رالا ہوا رالا غار سلارو دل دلشو او دوشا زمان دا جون دے اللہ وی گورا اس کے چرت دا دی ختمی دو سر زمان دا قیسر طول ختمی دے خو یو خب ہوا کنا دنیا نلالو خبر طول ختم شو خلا وینا وفی الاخرت عذاب شدید او پا آخرت کی عذاب سخت دے و مغفرت من اللہ و رضوان او بخند دے طرف دا اللہ نو رزا دا استا مرزی دے جیتا سغواری و مل حیات الدنیا الا متاع الغرور او ندے جون دنیاوی مگر سامان دا دوکی جی سامان دا دوکی دے نو ما دوکا کی گا اللہ وی سابقو الى مغفرت من ربکم دیو بلن مخی والیو کی بخنی تا دا طرف درب ستاسونا و جنہ و جنت تا عرضها کعرض السماء والارض چی پلنوالی دا غی پشان دا پلنوالی دا اسمان و دا زمکی دے سورت آل عمران کی دیس آیت ترشیل تا وزاحت شیو پورا اعدت للذین آمنوا باللہ و رسولی تیار کڑی شوی دے دا پار داغا چاچی ایمانی را وڑی دے پا اللہ و پا رسولانو داغا ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے یؤتی من یشا ورکی چاہتا چی وغاڑی اللہ دا فضل منگتم نصیب کی واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاون دا فضل لوی دے دا فضل که غواری نو اللہ رب العزت دا دی خواهنده یعنی آگه تعالی درکولیش او آلا بتا دی دا ملاوی ایج را کسر دی رابیتا مضبوطیش او رابیتا پا دی مضبوطیگی چی تا دا آگه طرف تا تا دیو کی پوشوی که نه